دا زړه مې د راتلو سره بهر ته را روان دی دا زړه مې د راتلو سره بهر ته را روان دی جانان رخصت اخیستی و خو بیرته را روان دی دا زړه مې د راتلو سره بهر ته را روان دی مننه جي دا زړه مې د راتلو سره بهر ته را روان دی جانان رخصت اخیستی و خو بیرته را روان دی او بل شعر دی چې دلبره اوس د خیر د رسوایۍ د ناموس غواړه دلبره اوس د خیر د رسوایۍ د ناموس غواړه داستان زما د مینې اوس منظر ته را روان دی او په خپو ښه دی په لاسو په سینه که په سر ورشم په خپو ښه دی په لاسو په سینه که په سر ورشم سرکار به هر کلیله د کور ورته را روان دی ډېره مننه په خپو ښه دی په لاسو په سینه که په سر ورشم سرکار به هر کلیله د کور ورته را روان دی مننه جي او دوزخ ته پسې لاړم نو اشنا داسې ګویا شو دوزخ ته پسې لاړم نو اشنا داسې ګویا شو ته وګوره ظالم را پسې چرته را روان دی مننه جي دوزخ ته پسې لاړم نو اشنا داسې ګویا شو ته وګوره ظالم را پسې چرته را روان دی دا یو بل څه ټوټې شعرونه دي او د هغې نه پس به یو نظم ما تاسو نه راوړی بس تاسو ته به زه هغه وایم خو دا یو څو شعرونه مخکې ته هر ځای کې که ستاسو توجه وي نو هلکه نه زما هم د زړه زور ډېر نشته هر ځای کې په هر حال کې هر ځای کې په هر وخت کې په هر حال کې ستا تصویر هر ځای کې په هر وخت کې په هر حال کې ستا تصویر د زړه د شیش محل په هر دیوال کې ستا تصویر او تر تا در رسېدل خو لټول د مرغۍ پی دي تر تا در رسېدل خو لټول د مرغۍ پی دي ته یې خو زه نه وینم په کال کې ستا تصویر تر تا در رسېدل خو لټول د مرغۍ پی دي ته یې خو زه نه وینم په کال کې ستا تصویر او د حسن د ښکلا د نزاکت په وضاحت کې د حسن د ښکلا د نزاکت په وضاحت کې ما ایښی دی دنیا ته په مثال کې ستا تصویر د حسن د ښکلا د نزاکت په وضاحت کې ما ایښی دی دنیا ته په مثال کې ستا تصویر او ته سب د اسمان پړق یې اوس به یې اوس به نه یې ته سب د اسمان پړق یې اوس به یې او اوس به نه یې نیولی مې سینه پورې وصال کې ستا تصویر او مسکی دی په غرور کې د هر خوا نه ماته ګوري مسکی دی په غرور کې د هر خوا نه ماته ګوري جوړ کړی مصور څه په کمال کې ستا تصویر مننه جي او دا ستا چې عباسي دی د کوم چا سره نسبت دی دا ستا چې عباسي دی د کوم چا سره نسبت دی ځایږي نه جلال او په جمال کې ستا تصویر دا یو مهرباني دا یو وړوکی غوندې داسې جرنالیسټک غوندې نظم دی خو ستاسو توجه چې وي نو هله به زه ووایم په دې چې بیا زه چغې نه شم وهلی دا د اجز صاحب دا د کمال صاحب پروفیسر کمال صاحب روح ته ډالی دی تاسو ته څه مسله خو نشته دغه ملګرو ته څه مسله کوي نو ووایئ بس زه به ځمه شیشکه ده شیشکه هغه چوړیل چې ورته وایي شیشکه ده نه دیو دی نه بلا ده نه پیری دی شیشکه ده نه دیو دی نه بلا ده نه پیری دی ته ووایه دا څوک دی
اوس به تاسو ته پته ولګي اوس به تاسو وپېژنئ ټول به وپېژنئ شیشه که ده بس اوس توجه کوئ اوس توجه کوئ هغه خوار مه تنګوئ مه تنګوئ بیا تنګوئ بس شیشه که ده نه دیو دی نه بلا ده نه پیری دی ته ووایه دا څوک دی وختونه ترې یریږي لکه سم لیونی سپی دی ته ووایه دا څوک دی وکې دی قانون زما دپاره دی قانون زما دپاره دی په ده یې څه کار نشته قانون د ده په جیب کې دی د جج بله لار نشته په موږ سادهګانو کې بل داسې هوښیار نشته موږ واړه شیخ چلیان یو بس دی بهلول بچی دی ته ووایه دا څوک دی پلاټونه دي کورونه مارکیټونه کارخانې دي د ده سینماګانې دي اډې دي او پلازې دي قارون غوندې په خپلو خزانو باندې ژوندی دی ته ووایه دا څوک دی پلاټونه دي کورونه مارکیټونه کارخانې دي د ده سینماګانې دي اډې دي او پلازې دي د ښځې لور او ګور او زوی په نوم کاتې دي قارون غوندې په خپلو خزانو باندې ژوندی دی ته ووایه دا څوک دی یورپ او امریکا کې ویمې شته او روزګار نشته علاج یې په کروڑونو بیماري او بیمار نشته ټول بوج په خزانه دی حساب نشته د شمار نشته په تیرو برو ښکاري چې په شان لکه زلمی دی ته ووایه دا څوک دی پیسې یې څه چلیږي پیسې څه چلیږي سال وځي څه پرتې دي د سود سلب یې هر خواته لانجې معاملې دي په دې پیسو یې هر کاله حجونه او عمرې دي نه سیک دی نه هندو نه عیسایي نه قادیانی دی ته ووایه دا څوک دی او فنډونه د زکات خیرات د حج او د عمرې خوري فنډونه د خیرات زکات د حج او د عمرې خوري سربت د قربانۍ خوري د قوم لرې او کلبې خوري راشد د سیلابونو خوري چنده د مدرسې خوري نه شربخ دی نه سپی دی نه لیوه دی نه زمری دی ته ووایه دا څوک دی سړکونه خوري پولونه خوري دی لارې او کوڅې خوري په سکول په اسپتال او ډاکخانه کې هم پیسې خوري وجود یې جابې دی چې هر څه ورکوي خوري له خپله کوره غلا کوي دی داسې غلچکی دی ته ووایه دا څوک دی څاروي باروي وخواړه اوس ښځې او سړي خوري چیلي غوندې مور نه مري د مار په شان بچي خوري حلال حرام یې نه ګوري هر څه دا حرامي خوري ټپوس دی نه ګنجی ده نه باښه ده باشینګی دی ته ووایه دا څوک دی په ځان پسې د زړه زور مې بیا ویلو ته نشته ظفرخان خبره چې بیا نه وایم په ځان پسې یو ځل مراد شینواري صاحب په لوړګي کې مشاعره وه نو په هغې کې خلکو شاعر ته وایي چې بیا ووایه نو یو بشر ناست و نو هغه ویله که شاعر له بیا تکلیف به ورکړو یو ځل یې سم اورئ ښه جي په ځان پسې لیکلی سرکالي ښکلی دوتر دی نهرونه سخي سیندونه سخي چپکړي سمندر دی الغټ من الغټ ولو کان پیشو سر دی نه بار بهی د مگرمچ دی نه بهی دی ته ووایه دا څوک دی آخري بند د خلکو لارښودان دي خو په ده پسې روان دي واورئ جي آخري بند واورئ د خلکو لارښودان دي خو په ده پسې روان دي د ده د خپلې تبې صحافیان او شاعران دي پیران دي ملایان دي طالبان دي او قاضیان دي
مذهب د په لاس کې ګډېدونکی ګوډاګی دی ته ووایه دا څوک دی